چې جنگ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي. جنگ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي. سوله دی ناوي شي په مخ دی ورته چک ولګي. او یاران دی دومره په شدت یو بل ته غاړې وځي چې سای ماته شي او ملا کې هم څک ولګي. او تاسو د شوي جنگ تاوان په یو بل واړولو، زمونږ هم د ورکورونو دی درک ولګي. او زیان خو به هلته وکړي یاره چې مقتول هم تی کډه دی هم د یتیمانو پاټک ولګي. او دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې، غزل نن دی اتڼ هم په دې سړک ولګي. څو شعرونه نور دي چې زه ښکلو په سیاسي هم صنم خرابېدم، خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم. او چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېده، چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم. او زما دپاره نه و د شرابو تکلف، زه ستا د لاس په شنیو چایو هم خرابېدم. او څو پیغلو اندامونه خرڅول په دې سړک، او زه به پوهنتون ته تلم راتلم خرابېدم. او ما نه کتل د مینې په باب فلم ډراما، غزل یاره زه به ورته سم خرابېدم. ژوند مې ما اخله جرګه را سره وکړه، د ټوپک خلاف ناره را سره وکړه. د وجود لوړې جوړې دې په خیر شه، خیرې مه کوه کوژده را سره وکړه. و زما او ناکامیو ته لیواله، راځه چې اوس قدمه را سره وکړه. ما در جار کړې ستا د 200 تسبونه، څو خبرې په چمبه را سره وکړه. او د دښمن نامه مې مه را سره اخله، خو په مړو خو نوحه را سره وکړه. او د غزل فکر که څومره مقدسو، د غزل فکر دی خدای کو که بندي که تا هر ډرامه را سره وکړه. په شمار 2-3 شعرونه درته وایم چې د قدونو د سیالیو په ویش څه کړم، څه د سترګو جنګ خو نه دی چې یې وکړم. او تا پسې مې خپلې ټولې خاورې راوړې، که دې باد کړم رقیبان خو بړانده کړم. او څنګه سپین کړم تور ویښته وځوانې مرګه، ماشومان به په نهره هم وده کړم. او خدای ښکلی دې په خپلو لاسو جوړ کړم، خو د هغه په رضا د زړه دې نه کړم. او یو الهام به ستا د هر اندام نه واخلم، د غزل بنجره ځمکه به اوبه کړم. مننه ستاسو.